محمد علیہ وسلم دے خدای درود پر دے او دے خدای سلام پر دے واعوذ بکا من شر او پناہ در علم تاتا لشرا مستعاذک منه نبیوکا دے غصت چی تاتا پناہ در وڑی وا پیغمبر دیتا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمن بادار محمد درود دے خدای پر حق او سلام دے خدای اللہم انی اسألک الجنت و نعیمها خدا لتا تخوارم جنت او نعمتن ہے وما يقربوني إليها او هغا ما هغا تا لنكي من قول او فعل او عمل لوينا كرو او سلوك تقا واعوذ بك من النار او پنادر لم تاتا لأور تقا وما يقربني إليها او لهر هغت چما هغتا ولن كري من قول او فعل او عمل لوينا كرو او عمل تقا دي تواف دي شبغم دوري اللهم إنا لك علي حقوقا كثيرة خدا ستا پر ما باندی حقون دیدیر فی ما بینی و بینک پرکی چز ما او ستا تر منزوی و حقوقا كثيرة او حقون دیدی دیر فی ما بینی و بین خلقک پرکی چز ما او ستا دی خلقو تر منزوی اللهم ما كان لك منها فاغفره لي خدا هغه چستا حق ده راوی بکا ماتا وما كان لخلقك فتحمله عني او هغه چستا دي خلق حق ده هغه رانا لريكا نینی بحلالک عن حرامک او پخپل و حلال و سرا مال خپل و حرام و تخا بی نیازک و بطاعتک عن من سواک و بطاعتک عن معصیتک او پخپل پرمان وللو سرمی لنا پرمانی تخا لرکا بفضلك عمن سواك بنيازك ما تخبل فضل لهر هغا تتخا تي غير لتا تقديم يا واسع المغفرة ايدي بپايا بخني درلو دنكيا اللهم إنا بيتك عظيم خدايا ستا خونا دا لویا او درنا ووجهك کریم او ذات ستا دا کرامت بخون کئی وانت یا اللہ حلیم کریم عظیم او تے اے خدا حلیم کرامت بخون کئی او لوی تحب العفو فعفو عنی بکن دی خوک دا نما و بکا اے خدا یا اللہ اے خدا دی طواف دی اوام دوری دعا انی اسألوکا خدا لتا تخوارم ایمانا کاملا بچ پر ایمان و یقینا صادقا او پراخا
او رشتنی یقین ورزقا واسعا او پراخ روزی حلالا طیبا پاک او حلالا وقلبا خاشعا او ویریدون که ازلا ولسانا ذاکرا او ستا ذکر کون که جبا وتوبتا نصوحا او رشتنی توبا وتوبتا قبل الموت او ترملین وراند توبا وراحتا عند الموت او حسائی دی مرک پو وقت ومغفرتا ورحمتا بعد الموت او بخنا او رحمت تر مرگ ورستا والعفو عند الحساب او بخنا دی حساب پو وقت والفوز بالجنة او رسید الجنة والنجاة من النار او نجاة لأور تخا برحمتك يا عزيز يا غفار پخپل رحمت سردي اي عزت بخونك او بخونك ربي زدني علما اے ربا زیادہ کی زما پوہا والحقنی بالصالحین او یوزائی کی مال نیکانو سرا دی ملتزم پا مقام کی دی اللہم یا رب البیت العتیق خدایا اے جوڑون کیا دلرغنی او پائدار خونی اعتق رقابنا خلاص کراز منگ غاڑے ورقاب آبائنا او زمن دپلرونو غاڑے و امہاتنا و اخواننا و اولادنا او زمن دمائندو ورنو او اولادنو غاڑے من النار لأور تخا یا ذل جود والکرم اے دجود او کرامت خاوندا والفضل والمن او اے دفضل و مهربانی خاوندا والعطاء والاحسان او اے دبخنی او نیکی خاوندا اللهم احسن عاقبتنا خدا خکر عاقبت زمن فی الامور کلها پٹول چارو کی و اجرنا من خزی الدنیا او خلاصی را کی منتا دی دنیا لبدبختی او رسوائی تخا و عذاب الاخرت او دهغ دنیا لعذاب تخا اللهم انا عبدك وابن عبدك خدا ستا بندیم او ستا دی بندا زویم واقف تحت بابك او ستا ترور لاندی ولاریم ملتزم بعتابك تللی ستا پا عتاب او فرمانیم متذلل بین یدیک ستا دی دربار پمخیم ارجو رحمتک غوارم مهربانیستا و اخشا عذابک او داریگم ستا لعذابا یا قدیم الاحسان اے اغت ستا احسان لپخوا تخا دا اللهم انی اسألک اے خدا لتا تخا غوارم ان ترفع ذکری چه پور تیوسی ذکر او المانزن زما و تزع وزری او کز کے بار زما و تصلح امری او سم کے کار زما
وتطهر قلبي او پاک زلزما وتنور لي في قبري او روخاني کړي روخان کړي په قبر کې زما او وبخي وتغفر لي ذنبي او وبخي گناوي زما واسالك الدرجات العلى من الجنه لتا څخه غواړم د جنت لوړې مرتبې آمین آمین. دا دعا دی د ابراهیم پای حاجی. اللهم انك تعلم سري وعلانيتي خدایا ته پوهې زما پر پټو او ښکارو. فاقبل معذرتي نو قبول کا معذرت زما. وتعلم حاجتي او پوهې په حاجت او اړتیا زما. فاعطني سؤالي نو راکا زما غوښتنې. وتعلم ما في نفسي ته پوهېږې پر هغه څه چې په ما کې دي. فاغفر لي ذنوبي نو راوبخې زما ګناوې. اللهم اني اسالك خدایا لتا ته غواړم ایمانا یباشر قلبي داس ایمان چې لزړه سره مې واغوښتلی شي. ويقينا صادقا او لتا ته غواړم رښتینی یقین. حتى اعلم انه لا يصيبوني حتى اعلم انه لا يصيبوني سو پوسم چې نمی برخکیگی. الا ما كتبت لي بیل هغو چخا چه تارات لکلی دی. ورزم منك بما قسمت لي او لتا تخ غوالم رضا پر هغه چې په برخه مې رسیدلی. انت ولي في الدنيا والاخره ته کار جوړونکې زما په دنیا او آخرت کې. توفني مسلما ملکې ما مسلمان. والحقني بالصالحين او یو ځای مې کړې له نیکانو سره. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا خدایا مپردا مکتا پدی زای کی زمن. ذنبا الا غفرته گناه مگر چه بخلی دیوی. ولا هما الا فرجته او ند زړه گنڈا غوٹا مگر چه خلاص کړی دیوی. ولا حاجة الا قضيتها ويسرتها او نكم حاجة مگر چه تر سرکڑی دیوی. فیسر امورنا نو آسانا کی کارونا زمنگ. واشرح صدورنا او وغلوی سنی زمنگ. ونویر قلوبنا او رنائی راکڑی زلونو تا زمنگ. واختم بالصالحات اعمالنا او ترسرکی پخوسرا عملون زمن. اللهم توفنا مسلمين خدایا ملکا مگ مسلمانان. واحینا مسلمين او بیاز وندکا مگ مسلمانان. والحقنا بالصالحين او یوزایکا من لنیکو کارانو سرا. غیر خزایا ولا مفتونین نل تور بختو او پپتنا لړلو سره.